پرون تقریبا یو بجاو موږ تیل ګودام په علاقه کې کار کوو، نو پولیس رااله زه پور دکړم. یو زما بل انډیوال هغه هم پور دکې، هغه پور دکې دای روان په گلی کې دوه درې نور روغ دل ګونی والا دای کوشنیان و. نو موږ تانی کیدابا تانی دی بوتلو، نو مار دل سر موږ غلطی چی شیده بس ولور سال دکښې نه دننه جاکا جاکا ورور سلور بجې اسوې 15 بجې اسوې ول سی چو صاحب په و بجې راځي. نو سی چو صاحب تر مخه ټیکدار رالی، ټیکدار چې رالی اولا ترانه نو ته وایتی موږ سره لار وړي کې نه وړي زم د چی شي لار دا د غیر اوښ او اشتام په پیر اوښ په دې غوته و لګو ولګه غوته لګې ویل و کنه بر دې دننه کوم مال دننه میک بیا ما ورور رالی بیا مو یو طریقه ور سره وکړم ما غوته و لګول خپل خپل لمبر مې امر کوي ول وستا آزاد نو پاغه دغه کې د پیپر کې دا شان لیکلو معنا ته بنالی يم سپا کې روډونه بم جارو کې کچیر دا نالی سپا نه کړې بس تاسو بسیخم. زما نوم د نیک محمد، موږ افغان کډوال، موږ دلته د 40 کاله سمیشت یم په دغه کوټه ښار کې. موږ د کباړې سنولې تر کچری پورې دا کارو کیسه مشکو سیکل والا ریړی والا پیاده ګرد دا غز مشکارو کیسم دی دې کار مشخته وس خلک پیدا سوی دی چې کداران دی کڅوک دی وروره د درې میاش په مش پسې دی دی و مش توای چې کل راس ګوتی ولا گوي د میاش یو نیم سلر پیدا کور پر سر مش ترا کوي کل بیا غلیټر شاته سو بیا وس بل لیټر جوړ کړی دی په دې کې ګوتی زموش سره ولا گوي په پولیسو باندې مونیسی تانیې لمو بیا که ګوتې نه لګوئ هغه به ځي جیل ته.